ده هم چې وزن درنو دن کو سلام نه مې منه لمنه ما چې روغ جوړ وای سه درنو وسان دا د ځنګړي مرکه خبرونه د زه هرتا دا وریم په دې خبرونه کې د هلمند ډیر جهادي شخصیت د ایمن فقانی والی او د مشران جرګې وسنۍ غړي الحاج شیر محمد اخنزاده په خبرونه کې سره ملمد دی من ته سفر کړی دی او په هلمند کې د قومي مشران سره د وسنۍ ستونزې او لخرونو په اړه باندې خبرې کوي په تیر دوه ورځو کې له خلکو سره لیدلې دي او دلته د خلکو سره پر ستونزو او لاسرړونو باندې بحث او خبرې کړي دي جناب والي صاحب تاسو ته هم ښه راغلاست او سلامي کوئ زما لومړۍ پوښتنه دا ده چې هلمند ته مو د سفر هدف څه و دلته مو له چا سره ولیدل او د خلکو غوښتنې په کومو برخو کې ډېرې وې مهرباني اول خو بسم الله الرحمن الرحیم زما د هلمند ټولو وګړو ته زموږ ورونو او خوندو ته علماو ته مشرانو ته سلام او د دې د روغتیا په هیله او هغه ځوانان د اردو د پولیسو او د هلمند نور وګړي چې په حق رسېدلي دي هغو دپاره د خدای څخه مغفرت غواړم او د نورو آینده ژوند د ښه کولو په هیله یم. زما سفر چې دلته راغلی یم زه شخصي سفر مې دی او زه د دې دپاره راغلی یم چې د خپل هلمندیانو ورونو سره وګورم او د دوی بعضې ستونزې واورم او د حکومت سره شریک کوم او بعضې ستونزې بیسم کابل ته د ځانه سره دوی هلته کابل کې موږ ډېر ژر د رئیس جمهور سره ملاقات لرو. تاسې خبر د شنبې په ورځ د هلمند خلک د رئیس جمهور سره څو محدود خلک مجلس لري په هغو کې زه هم یم جناب والي صاحب هم دی نو غواړم چې بعضې شیان واورم او هغه مجلس چې ګډون کوم بعضې څه معلومات راته وي په دې هکله باندې زما سفر او دغه د سفر مې هدفونه دي. رسمي سفر زما نه دی چې زه د کوم ارګان دپاره راغلی یم یا د چا د ارګان سره راغلی یم یا وظیفه راکړ وسوي بلکې شخصي سفر مې دی د دې ملت لپاره د دې ملت زه هم یو مشر یم یو سپین ږیری یم یو سناتور یم په سنا کې هلته او دلته مې ولایت هم کړی دی او ډېر انډیوالانو مجاهدینو قومانو عاجزانو دوستانو او د ټولو سره مې دا ډېر وخت نه ولیدلی خاص خواهش مې دا و چې د دوی سره ووینم. دلته چې مو له خلکو سره ولیدل غوښتنه څه وه د قومي مشرانو په خاص توګه له ځوانانو چې باید په هلمند کې څه وسي دولت باید کوم کارونه وکړي نړیواله ټولنه چې تر 2014 مدلې ده بالاخره به یم ځي دلته باید څه تر شي پرېږدي چې دا هلمند د هلمند ټولنه جوړ شي. ولا مشکلات خو ډېر شته خوشبختانه چې څه کارونه هم شوي دي ځکه چې دنیاوال چې راغلي دي بعضې سړکونه جوړ شوي دي په معالب کې بعضې مکتبونه جوړ شوي دي بعضې ادارات جوړ شوي دي خو متاسفانه چې هغه شی چې د هلمندیانو غوښتنه وه او د افغانستان د ملت غوښتنه وه هغه نه دي ترسره شوي. اوله غوښتنه د هلمندیانو امن و په امنیت کې تقریبا ښه حالت دی اوس خو شکر مګر آینده خو خدای خبر دی خو زموږ د اطلاعاتو له مخې امکان لري چې آینده مشکلات پیدا شي ځکه چې دلته د خارجانو عجیم د ولسوالیو څخه راوځي او په دغه صورت کې چې طالبان هم مشاورو هغه د سولې خواته نه ځي د جنګ خواته ځي او زموږ خواهش د دوی څه دا دی چې سولې ته ولاړ شي خو دوی غواړي چې بیا جنګ په هلمند کې وکړي. نو د بعضې مشرانو سره چې مې لیدلي هغه تشویش لري نن ما د ګرمسیر خلک راغلي وو ما ته ویل چې موږ تشویش لرو خپل د ولسوالۍ څخه ته زموږ سره جناب والي صاحب ته راسره ولاړ شه یا وخت راسره واخله ما والي صاحب ته تلیفون وکړ هغه وخت ورکړي شاید ورسره وویني په نن سبا کې دغه رقم د مساکله کې خلک هم راغلي مشکلات مساکله هم راغلي والي چې موږ تشویش لرو چې خدای نه خواسته مساکله بیا وغه د 15 کالو یا 16 کالو خواته ولاړ نه شي. دغه رقم په نور ولسوالۍ کې مې د ډېرو سپین ږیرو سره ولیدل خو امید لرم چې د جناب والي صاحب او د حکومت توجه و دې ته ډېره راواړي د مرکزي حکومت توجه راواړو موږ به کوشش وکړو چې دلته یو قوت جوړ شي او دلته یو نظامي عملیات هم ورته آمده شي وسي. دغه په څنګ کې د سپین ږیرو د وحدت ملي و د علماو د ځوانانو د دې څخه هم باید غوښتنه وسي همکاري ځینې غوښته شي او امید خدای ته لرو چې یوازینۍ لار د حال هم دغه ده. په هلمند کې د هلمند ادارې او په خاص توګه دلته چې بهرنیان اوسېږي د هغوی یوه خبره دا ده چې موږ د هلمند پولیس د هلمند ځواکونه تجهیز کړي دي روزلي مو دي تاسو په کوم نظر ورته ګورئ آیا دا کار سوی دی که نه دي سوی؟ ولا ډېر کار خو سوی دی ډېر ځوانان روزل سوي دي خو په تعصب سره ویلی شم ډېر خوابدی هم یم په دې کې چې دنیاوالو د زموږ د پولیسو سره او زموږ ځوانان ډېر په ښه توګه وروزل اما د زموږ حکومت یا د زموږ د پولیسو د
دغه روزین څه شه کارنه کې وخت د کتاب شاوري مزم اورم چې د پهلمن کې د بد او ناروا کښ سوې دی بیا او په وخت متاسفانه چې پولیس هم لاس پښکل لري د دې د روپو پټولو کې او طالبان هم لري طالب خو د افغانستان د پر پروژه د معرف نه لري چې معرف جوړ کړي طالب خو دیموکراسي نه غواړي طالب خو معرف نه غواړي طالب مدرسه نه غواړي طالب جنگ غواړي او دا غو د جنگ لپاره ډیر ښه پیسې برابرې سوې دي ځکه چې دوجه د خلکو څه غواړي او مرمۍ د حکومت سره نیسي او دا پیسې بس دي دا بیخي مایکپي پیسې ده چې دوی لري ځکه چې دوی په پروژې په لاس کې نه لري نورې پروژې خو افسوس پر دې دی چې څنګه حکومت یا د حکومت پولیس د خلکو څخه پیسې واخلي چې ورته وایي چې تاسې موږ ته پیسې راکړئ پر جریب دوغنه چې دا جریان اوس هم روان دی په بعض ولسوالۍ کې که داسې اسناد وي او دا شواهد وي تا د ولسي جرګې غړي تاسې خپله په سنا کې یاست دا غږ باید پورته سي او بالکل ادارې ته ورسول سي بالکل زه خو دا رسوم او غواړم خپل د ورونو څخه د ولسي جرګې د اعضاو څخه چې خلکو رایې ورکړي دي او زموږ وکیلان دي زموږ مشران دي په ولسي جرګه کې په سنا کې د هغو څه مې خواهش تم دا ده چې باید د دې موضوع څخه باید بحث وشي په دې باندې د والي صاحب سره کومک وشي هغه فاسد کسان چې هغه د دغه حکومت رنګ بدوي یا سوء استفاده د حکومت څخه کوي د دې تر ګټې تاوان ډیر دی دا باید ایست شي بالکل باید ایست شي او دا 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 اداره باید نوي ځوانان چې په هلمند کې لیسانس په توګه ستا په زرهاو ځوانان موږ درو په هلمند کې لیسانس لري موږ دلته لیډي چلی اما داسې خلک درو چې هغه ماړه سوي هم دي پیسې هم ډېرې زیاتې دي او تحصیل هم ډېر کم دی متاسفانه چې هغه په چوکۍ پسې مښتې دي زه وایم چې دا ځوانان باید جوړ شي باید دا د ځوانانو څخه کار واخیستل شي اداره باید ځوانه شي اداره باید د فساد څخه خلاصه شي یوازنۍ لارې همدا ده که موږ ځوانان پر تنظیمونو وویشل شي او په یوه نامو بل نامو د خلکو د جهاد او د پچیش نامو وویشل شي بیا هغه شی چې موږ ځنې غواړو او هلمند ولس یا د افغانستان دولت ځنې غواړي هغه محصول بیا موږ لاسته نه سر وسلی دغه محصول چې راولو لاسته د یوازنۍ د وحدت ملي او د حکومت د نظام ملاتړ د نظام تقویه د ولست تقویه ده او زموږ تقویه ده او د خلکو خوشحالي ده او د نظام زوب د خلکو زوب دی په اقتصاد کې مشکلات راځي په امن کې مشکلات راځي په صحت کې مشکلات راځي او که نظام قوي وي په دنیا کې تاسو لیدل دي زه ولرم په هندستان کې وځل یم مثال درکم پر درې بجې زه د وټاک سره وتم غوښتل مې چې منځ وکم چې اواز څنګه د سهار سوې دي کنه دی یو شته پر مټسکل سپاره او مټسکل چلوي په کوڅه کې د شتیر دا د امن یو نشان دی چې په هندوستان کې دا څنګه په افغانستان کې دا نشي کېدلی بیخي کېدلی شي د نارینه په امن کې نه دي ولې نه دي علت یې دا دی چې موږ حکومت اشتباهي کړی دي خارجانو اشتباه کړی چې خارجانو واقعا زه دا وایم چې په افغانستان کې د خارجانو غټې اشتباهي کړي څونه چې ځواني زموږ سره کړې ده موږ یې منو موږ د خارجانو ځواني منو د القاعده ورسره موږ خلاص کړو د افغانستان بیرغ په ټوله دنیا کې ځلیږي زوړند دی موږ په څو اچا دولت کې نمائندګی لرو دا په خو موږ نه درلودلې یو ملي بیرغ ټول افغانستان کې دی په خو په مزار کې ورکم بیرغ دی په هلمند کې بل کم بیرغ دی په هرات کې بل کم بیرغ دی و چې ملي بیرغ دی یو اساس د دولت جوړ شوی دی یو چوکاټ د دولت جوړ شوی دی اوس نو د دې لپاره باید دولت او د افغانستان د قوم مشران دا چوکاټ مکمل کړي که خدای نه خسته د 2013 بعد خارجانو لاس یو بیا د مشه وکړ بیا وښ کیږي امکان ساتي بيخي موږ د بینه ووز د ملک بيخي د نقشه ته ووز ګسر او که موږ سره متحد شو پر یو پاک ملي باندې ټول افغانستان خلک او بیا خصوصا د هلمند خلک بیا خصوصا د هلمند خلک پر یو میز را ټول سي نه د هیڅ په نامه نه د یو بل حرکت په نامه نه د یو بل شي په نامه نه د شخصي ګټو په نامه نه د نمرو د پاره تاسو ته معلومه ده چې متاسفانه زموږ خلک وسه داسې شوی دي چې د لوی مشر سره به چې وانه ورم د کور کې ساري وسوي ماشم بل سوي زه هم دا جن نکي ملي ګټي او ملي ګټي د وطن جوړول د زامن روزل د زموږ د بچانو روزل دا یوازنې په وعده چې ملي کیږي او د نظام په تخویق کیږي چې موږ د نظام تر شا ودرېږو او خپل د نظام نقص ورته په ګوتو زموږ جناب والي صاحب سپنجری سړی دی عالم سړی دی شخو یاد دی چې حلیم هم دی ورسره ډیر قرار آرام سړی دی یو سړی دی په دا دونه ولایت کې څه وکړي چې موږ سره کار نشو که ښه ولسوالان ونه لري څنګه به وسي
که شوردو ملی و سره کاری ونه کی که پولیس و سره کاری ونه کی که جهادی مشران و سره کومک ونه کی که قومي مشران و سره کومک ونه کی که ماسلین ځوانان و سره کومک ونه کی څنګه به دا یو سپینجری والی دلته په هلمند کې کامیاب شي هیڅ کله نه کامیاب کېدل دده کامیابی زموږ په کومک کې دشته سره وسی او دده کومک دده کامیابی د نظام کومک دی نظام چې برقرار وسو یو وخت به داسې خدای رسي ورځ راولي چې په لشکر کې به موږ یو خور په دا بازار کې ګرځي د شپې به ګرځي ځي به ډاکتر ته خپل مشکل بالي مریض به لري تر لاس پنیسي زموږ یو سپین ږیری زموږ یو عاجز سړی به د شپې ځي ډاکتر ته خپل دوا به کوي او بېرته به راځي خپل کور ته او دوی به دا احساس کوي چې زه په امن کې یم او موږ باید خلکو ته انګېزه دا ورکړو زموږ ځوانان او زموږ خلک باید په فکر کې دا وکړي چې یو وخت به موږ داسې افغانستان ولرو لکه د جهان په دنیا کې چې زموږ په ګاونډي هېوادو کې دي تر څه وخته به زموږ مفکوره دا وي چې جنګ دا جنګ خو څلوېښت کاله تېر شول عنقریب څلوېښت چې څو کاله پاتې دي څلوېښت چې پوره شي او څلوېښت کاله یو بېخي یو ډېر یو لوی یو قرن دی چې تېرېږي زه وایم چې زما نظر دا دی چې د افغانستان دولت خصوصا د هلمند خلک باید سره متحد شي زه د رئیس جمهور د یوې خبرې سخت مخالف یم دا د ده شخصي نظر دی چې د طالبان ته وایي زموږ ورونو از ما ورونو زه وایم ورور هغه ته ویل کېږي چې سړی نه وژني طالبان دې راشي وطن دې جوړ کړي بیا زما ورور دی څنګه دی زما بچیان وژني مکتب مې خرابوي په بم کې مې هره ورځ د واده پر بم خیژي هر ورځ ما بچیان وځي و دغه ته خپل یو ګوله ډوډۍ پیدا کوي په بم کې خیژي یو دکاندار خپل یو ګوله ډوډۍ پیدا کوي په بم کې وژل کېږي او زه درته وایم چې زما ورور دا خو زما ورور نه دی دا خو زما قاتل دی یعنی څه وخت کېدای شي هغه وخت دی زما ورور کېدای شي زه پر طالبانو غږ اوس کوم باید دا میډیا دا خبرم کې په ډېره عاجزۍ او د یو هلمندي د یو عاجزه وګړي په حیث دوی ته وایم چې ورونو هلمند ډېر وځورېدی ټوک ټوک شو بېخي خارجانو بومونه پر واچول او تاسې چړې پر وچلولې ډېر سپین ږیري مو زموږ په چاړه حلال کړه ډېرې زموږ خوندې سپینسرانې مو په میخچه په مسکلا کې پنځه اتیا کلنه ښځه په میخچه میخ کړه په دیوال پسې ډېر ظلمونه وسول د دې ظلمو ته نور باید د پای ټکی کښېښ وسي او جناب والي صاحب په شمالي ولسوالیو کې څنګه کولای شي چې حکومت هلته سیمه ییزې حکومتدارۍ ته وده ورکړي امنیت پراخ کړي ښوونځي په کجکي کې هم جوړ شي کلینیکونه په مساکلا کې هم جوړ شي خلکو د اسانتیاوې برابرې شي په زمینه زه بېرته خپله د پخوا خبرې ته ځم بېرته د پخوانۍ خبرې ته ځم یو خو په شمالي هلمند کې کار نه دی سوی دا یو واقعیت دی زه داسې ولسوالۍ لرم په هلمند کې چې څلوېښت میلیونه ډالر پکې کار شوي دي مصرف پکې شوی دي ماشینونه پکې جوړ شوي دي کانالونه پکې سم شوي دي مونږ زه داسې ولسوالۍ په شمالي هلمند کې لرم چې یو لک ډالر هم نه دی پکې مصرف شوی څه وخت چې متوازن بادسازي ونه شي هیڅ وخت امن نه شي راتللی ولې ونه شول دا کار ولې ونه شو په تېرو څلورو کلو کې دا خو د دولت مسؤول نه یم زه خو زما د نظره دا یو جرم دی زما د نظره دا یو ظلم دی ځکه چې کچیرې د هېواد د کجکي والي جوړه سوې وایي په دغو پیسو کې هلمند ته دونه پیسې راغلي دي د هلمند خلک معلومات نه لري زه لرم چې د زموږ په افریقا کې داسې ملکونه شته چې دونه بودیجه نه لري لکه یوازې هلمند ته چې د باسازۍ دپاره راغلي په افریقا کې داسې ملکونه شته چې دونه بودیجه ملي بودیجه نه لري لکه یوازې هلمند ته چې د خارجیانو پیسې دا څه شوې دا پیسې زه وایم چې خیانت دی والي وایي خیانت دی رئیس جمهور وایي خیانت دی وزیر وایي خیانت دی ولسوال وایي خیانت دی ابل وایي دا فساد څوک کوي ملایک خو فساد نه کوي ملایک خدای تعالی پاکي بوللي دي خو دا فساد په چا کې دی که یوه دغه واله جوړه سوې وایي څوک ګټې به پشه کوي یو بل تاریخ مخه نیول سوې وایي بل به خلک د قحطۍ څخه خلاص شوي وایي بل به د امن پشکې راغلی وایي بل به څلور ولسوالۍ پشکې جوړې شوې لکه مساکلا کجکۍ تر نوزاده حتی امکان لري چې واشر هم دې څخه استفاده کړې وای ځکه چې نامځکه چې اوبه پیدا کړي رګونه هغه کاریزونه هم نور هم ورسره ویکېږي د شمالي هلمند سره ظلم شوی دی هر چا چې ورسره کړی دی هغه د حکومت مسؤلیت دی حکومت باید ووایي چا ورسره کړی زه نه وایم چې زه په هلمند کې لوړو جنوب شمال نه وایم زما د هلمند هر ورور هر خور هر سپینجری ماته د اکا حیثیت لري هر ځوان د ورور حیثیت هر بچی زما د اولاد زه نه وایم
په دې شي کې د سباسازي وکړي په ناوه کې دې وسي خو دوه ورونه درې مثال باید شمالي هلمند ته هم یو څه توجه خصی وای په کجکي کې موږ یو مکتب نه لرو زموږ مکتبیان پر مځکه باندې کښېني سبق وایي یو مکتب هم نشته په ګرده مساکله کې یوه لیسه موږ لرو په ګرده نوزاد کې تاسې پوښتنه وکړئ په ګرده واشیر کې څو شته د واشیر خلک لس فیصد هم نه دي پاته یا په مرجه کې پراته دي یا په نادانۍ کې پراته دي خو د نه اوبو څه پراته کنه واشیر دونه ځمکې لري که یو بند ورته جوړ شي د واشیر خلک بلکې د مرجع خلک به ځي واشیر ته د یې خواته ځکه چې دغه ښه هوا ده دغې منطقې او د اوسنۍ ادارې دندې غوښتنه څه ده اوس جناب والي صاحب دلته شته او ستاسې غوښتنه ترې څه ده چې باید په کجکي او په نورو په شمالي ولسوالۍ کې ستاسې وایي کار نه دي ورته سوی باید څه وکړي هلته لومړی اول د جناب والي صاحب څه دا غواړم چې دغه د کجکي پروژه چې اوس تر لاس لاندې د خارجانو فنډ ورته حاضر کړی دی پیسې ورته شته په دې کې جدي کار وکړي مالي پولیس زیات کړي امن کړي اردو ورسي چې دغه پروژه حتمي باید تر کار لاندې شي ځکه چې په دې کې درې ولایته ګټمن دي که د کجکي بند په اساسي ډول باندې جوړ شي یو خو دا والخېږي کې توربینونه ورته زیات شي برق د کجکۍ د یو لک لا زیات میګاواټه برق دغه لري ګنجایش لري که نور توربینونه بستل شي هم به قندهار برق واخلي هم به هلمند برق ځینې واخلي نن په ناوه کې برق نشته په ګرمسیر کې برق نشته مګر که دا توربینونه برق په ګرد هلمند ولري قندهار به ولري روزګان به ولري برق چې پیدا شي فابریکې به وچلېږي خلک به وساسي ژوند به خوشحاله شي د خوشحالي ژوند به راشي زما د جناب والي صاحب څخه خواهش دا دی چې حقیقتي سپین ږیري راټول کړي نه دا د نمایش باید د مابینه ووځي دا نمایش باید ووځي چې څو نفره سپین ږیري په کامره کې ښکاره کړي اصلي سپین ږیري دې راټول کړي د ټول شمالي هلمند هم د ټول هلمند ځینې ودې غواړي خواهش چې ځینې وکړي چې ورونو برق ته زه جوړوم د کجکي خلکو په ستا دپارې جوړوم نو ته بیا ولې په بم خرابوې زه به هم راستم کجکي خلکو ته به چې عاجزانو خو موږ واله جوړو نو ته بم ولې تر لاندې شخه نو جناب والي صاحب څه مې خواهش دا دی چې موږ به ورسره همکار شو ورسره ملګري به شو ژر تر ژره دې په هلمند کې د کجکي فابریکه جوړه شي دا والي دې جوړه شي په ټول وادي هلمند کې دې خدمت وشي زه بیا هم په دې تکرار کوم چې زموږ وادي هلمند ورونه دا فکر کې ونه ګرځي دا زما مصیبه وري چې د ناوې خلک زما څه ګیله وکړي یا د ګرمسیر خلک زما څه زما یو د یو کور دی او زما یو د زړه بندونه دي د ناوې خلک مې د زړه د دې بندي او د کجکي خلک مې د زړه دې باندې هم ساکله خلک مې د بل بند څه دي او د واشیر خلک مې د زړه بل بند دی دا هېڅ فرق نه لري یو زړه دی او نور یې رګونه دي ګرده په دې زړه پسې بسته دي هر وال چې بند شي د زړه کار نشي کولی کې وکړم ډېر ضعیف که خدای نه خواسته ناوه خراب یم د زما د زړه یو وال بند پرېږدي که کجکي خراب شي بل بند یې پرېږدي بل وال مې بندېږي که مساکله خرابېږي بل اخر به مې زړه ودرېږي که هلمند خراب شي او که هلمند وار په وار جوړېږي زما پر ما خو بیرته دې خبر ته راځم د کجکي خبره ډېره مهمه ده د کجکي به واله باید جوړه شي په امن کې باید خبره وشي که مساکله جوړي هلمند به جوړي که هلمند جوړي لوی کندهار به جوړي او که لوی کندهار جوړي افغانستان به جوړي دغه مې اخري خبرې ډېر تشکر او زما وروستۍ پوښتنه ده چې انتخابات را روان دي رئیس جمهوري په کوم نظر ورته ګوري او په افغانستان کې د راتلونکي ولسمشر لپاره ستاسو هیلې څه دي زما اوس بیا زه بیا دا تکراروم چې د افغانستان خلک وفاق ملي ته ضرورت لري باید یو میثاق ملي جوړ شي پر یو میز باندې که جناب رئیس جمهور دی او که ائتلاف دی که غواړي چې موږ افغانان یو محقق صاحب هم وایي زه افغان یم او ډاکتر عبدالله هم وایي زه افغان یم او ټول ما چې افغانان یو ګرد وای اشرف غنیم د سوای جلالی صاحب د سوای او دا ټول محترمین خلک هم دي دا باید پرې میس کښینی او د افغانستان دغه انتخابات په ډیر خطرناک وخت کې دی موږ باید په ټول افغانان یو کاندید ولرو د دیموکراسي شاته پرېږي یو کاندید باید افغانان د پټه ولري د دې 2014 کې 2014 چې افغانستان خدای تعالی په خیر تیر کړي خدای دې وکړي چې ارسه به دنه کاندیدي خدا وخت خطرناک وخت دی دا وخت ډیر مهم وخت دی په دې وخت کې میثاق ملي ته ضرورت چې ټول کاندیدان ټول سي او افغانان په یو आवाज یو کاندید پیشنهاد کړي او موږ خپل ورون ته بیخي امیدواري چې ټول خلک به راځي او دا صندوق ته برای ورچي بله ډیر زه تمنه نه جنم چې حاضر سولاس ازم ډیر مننه